یو اهم فریضه قربانی ده. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمائی من کان له سعة ولم یزح، من کان له سعة ولم یزح، د چا چې وس د قربانی کیږي او د قربانی ونکړه فلا یقربن مصلانا، نو دې بیا جمعات ته ناراضي، اختر منزل دې ناراضي. دوستانو قربانی اللہ تا یو محبوب عمل دے، اللہ تا محبوب عمل دے قربانی. د ویني دا قطرې زمکی ته رستو رسی او الله تبارک و تعالی ته د دینه مخکې رسی. چاله چې الله وس ورکړی قربانی پکار ده، لیکن یاد ولرئ اللہ پاک پاک تے پاک شے قبلے، ناپاک شے اللہ پاک نہ قبلے. اللہ پاک حدیث کی راضی بخاری شریف غالباً روایت تے چې یو سړی د حلال مال نه د کجوری برابر کجور ورکی یا د کجوری برابر یو بل شی ورکی، الله په خلاص باندې تی واخلی قبولی کیتی او بیا یربیها هغه پالنه کوي. او حدیث کی راضی څنګه چې تاسو د غوا او د میخي بچي پاله غټوي، دسی الله پاک هغه کجوری دانا یا د هغه برابر هغه شی د هغه پالنه کوي، دون غټ کی چې هغه غرم رشي، د غرم را ثواب له کجوری په دانه ورکی. لیکن کلا چې حلال مالی پاک مالی نا پاک مال الله نه قبلای، نو کوشش دا پکار دے چې قربانی د حلال مال، قربانی د حلال مال، د حرام مال نه، حرام مال نه بزان ساتي. انفرادی قربانی کہے کہ اجتماعی قربانی کہے، ملګرو سره پټل کې کہے کہ په مدرسه کې کہے کہ ځان لا کہے، کوشش دا چې حلال مالی، بلا شک بلا شبهه مالی، نه د سره قرض را واخلا، بلا شک بلا شبهه بیا قرض را واخلا، هغه بلا شک ای. حرام مال قربانی نه کیږي، الله نه قبلای. نو بیا پدې کې دا ضروری دی چې کم سړی چې مال مشتبه وي حرام وي هغه د نورو ملګرو سره حصہ ناخلي، ځکه چې دغه دغه خو کیږي نه کیږي نه کیږي، خدا غ نورو قربانی د ځان څخه خراب کړي، نورم بکی برباد شي. نو لہذا د نورو د قربانی د خرابولو سوچ نه دی پکار. یو سړی مال حرام وي خامخا دکلاوه کوي، ځان له دې سروې راولي، او یا تاسو ته ما ووایي چې دغه حیله مې درته وکړه چې دغه دې وکړي. نو قربانی د حلال مال او حلال مال الله پاک ما تاسو ته ووایي چې د چا ډېر وس نه کېږي که نه، د کجوري د دانې هغه وس چې لیکن چې حلالي الله پاک هغه له د غره عمره ثواب ورکوي، د کجوري په دانه باندې د غره عمره ثواب ورکوي. لیکن چې د غره عمره سونه خیرات کې چې حرام وي الله پاک له ذره برابر ثواب نه ورکوي، په حرامو کې ثواب نه، الله قبلینا، الله نه قبلی حرام. نو د دې خبرې خیال ساتل پکار چې د حلال مال قربانی. او دویما خلقو د قربانی نه یو فیشن جوړ کړي دي، یو زدی ته جوړ کړي دي، په یو بل باندې فخر، په یو بل باندې تانا، پلانی دسی ساروی راوسته ما د 3 لاکو، ما د 4 لاکو، 15 لاکو، بل د 6 لاکو. نو دا مطلب دی چې پکار دادا چې
بھائی اللہ رضا مقصد دا لن ینال اللہ لحومها ولا دماؤها ولكن ینالہ التقوی منکم. اللہ تنہ دا غوخی ضرورت شتے، اللہ تنہ دا وینی ضرورت شتے، نتا اللہ تستاسو، اللہ ستاسو زرطا گوری، ستاسو زرطا گوری، زرطا چتا پا پنزلا کا تپا اتیالا کا ساروی راولی چی نیت تی خرابی اللہ نقبلی پنیت کی دی فرقی ثواب در تا نملاویگی پتیالا کا ولی رانا ولی او کتی یو بیزر ولی یو چیلے راولی خو چی نیت تی صفائی اللہ پیتالا دیر لوی اجر درکئی. انما یتقبل اللہ من المتقین. چی نیت خرابی بے خوندی نقبلی گی. دا قربانی ابتدا دا دین شوی دا چی حابیل اور قابیل چی کل قربانی پیش کرا نو دا حابیل نیت صحیح ہو او دا قابیل نیت صحیح نو. دا حابیل نیت صحیح ہو دا قابیل نیت صحیح نو. نو اللہ پاک دا حابیل اگا قربانی قبول کرا و دا قابیل اگا قربانی رد شوا، مسترد شوا. نو خبر دا غزے کی دا خبر پا دیجے کہ دا نیت صحیح پکار دے، اللہ رضا پکار دا. خلقو بھی ددسی ساروے راوستے ددسی کا خلقو سل پیری ہویا کونوی نو پا خلقو سکائے. قربانی مقصد دا اللہ رضا دا. دا قربانی مقصد دا نہ دے چی تخپل مالدار والے پا خلقو تاو خائے، تخپل شان و شوکت خلقو تاو خائے. دا قربانی مقصد دا اللہ رضا. نو دوستانو دا دی خبری دا دو خبری میں در توقری، یو حلال مال او دویم نیت صحیح بکار دے. نیت صحیح پکار دے چی صحیح نیت سر منگتاسو قربانیو کو دا اللہ رضا مقصودی، شوشات دکلاوہ مقصود نوی. نن سبا تاسو تماوی خلق دکلاوہ کئی، دیری پیسی خرچ کی لیکن بیزے لاری شی، نیت خرابی بیزے لاری شی. اگر پیسی منگستاسو پا مال باندی خپکی گو چی دا بیزے لاری شی پا دی منگ خپکی گو. مسلمان دا مسلمان پا تاوان بانی خپکی گی. منگ دا غوڑو چی ستافز دا مال پا زیح باندی پا مصرف بانی ولے گی او زیح و مصرف دا دے چی تاسو رکی صرف اللہ رضا مقصود. چی ابراہیم علیہ السلام خود ازوی قربانی پیش کرے ویا اللہ منگا خواغا نشو کولے لیکن یا اللہ دا زمانگ نا قبول کا بس دا قربانی دا ساروی پیش کو. او بلدا چی بھئی رسم دا پارا رواج دا پارا دا ہر سڑی سر پیسیشتے سوک قرضدار نہ دے. لیکن چی دا قربانی مسئلہ راشی، دا صدقہ فطر مسئلہ راشی، دا یو نیکی مسئلہ راشی، نو منگ تاسو بیا قرضدار امشو، منگ تاسو بیا محتاج امشو، منگ تاسو بیا غریبانان امشو. کہ وس وعدو دا جنینو بیا راشا چی تا تو گورم چی تا غریبی کا مالدار ہے. کہ دزوی وعدہ دے را گئے نو تو گورا چی تم غریبی کا مالدار ہے. دبل چا وعدہ دی راشی، دبل چا سنت دی راشی تو گورا چی ستادری جوڑی تیاری کی کنا. دبل دا وعدہ دا پارا دبل دا غم دا پارا تو سمر کارونا کائی. او دا خو دا ټول لوی عمل پا دی رض باندی دا وینت ویول. دا دینا لوی عمل اللہ تبل محبوب نشتی دا اختر پرازی چی دا وینتی توی کی. لہذا دا دی خبری سوچ کول زان تیارول. دا کال دا شروع تاست ما پروس کارن دا کال دا شروع زان تیارول. دا دی دا پارا خصوصی پند قائم اول چی را قربانی بکو 10 روپے 20 روپے خود اللہ دی دا پارا. اللہ پاک تے منتاز ٹول عمل کرو تو